ټریلین ریټ سیلر چې هغه نن سبا په نیټ باندې مونږ ګورو د هغې په 8000 نه والله 10000 ډالر پورې پر کیوبیک میټر د هغې ریټ دی د لرګي. نو که فرض که زمونږ دا خلک دا کاشکې وکړي نو د حساب باندې خو هغه کروڑ روپۍ ونه راځي، خو کروڑ پرېږدو که مونږ په 5 لک روپۍ ونه حساب کړو نو هم لکه زه یم چې له 7 کالو کې د پاکستان قرضه د یوازې شنګله پوره کولی شي. په دې پیکان امریکن نټ پیکان اوس مونږ شروع کړلی، دلته ما سره کافي ذخیره ده د پیکان، نو هغه ډېر زیات ډېره منافع کوي. هغه تقریبا نن سبا د هغې په 17-1800 روپۍ باندې پر کې جي دی. نو که زمونږ دا خلک په غرونو کې دا پیکان ولګوي نو دلته د زموږ د دې غرونو په کروڑو روپۍ انکم پیدا کېږي. او سرکاري ادارو په حواله خبره وکړو، هغه بالکل فیل دي، مکمل طور فیل دي. هغه چې څه پیسه خرج کوي هغه یوټیلایز کوي، هغه په کار نه راځي. زه وایم چې دا شنګله ماته پرېږدي 10 کاله، دا په 10 کاله کې زه د پاکستان قرضه په دې شنګله باندې خلاص وم. نورې زمینداري په مقابله کې زه وایم چې په دې کې ښه انکم دی او ډېره ښه پیسه ده پکې. زما نوم نصرالله دی او فیل هم سره دس د عوامي ورکر پارټۍ صوبایي نائب صدارت راسره هم دی او دا چوکا زمونږ کلی دی او ډسټرک شنګله ده. دا تعارف دی نور خو دا خو زه سروس باندې وم، الیکشن دفتر کې وم د نن 8 کاله مخکې. نو هغه سروس باندې ما چې سوچ وکړو چې دا شی خو په دې سروس کې وګزاره نه کېږي، د خپلو ځمکو باندې کار کوو. نو بیا به د خپلو ځمکو کار شروع کړو او دا 8 کاله شوي دي لګیا هم د خپلو ځمکو ټوله ونه او دا شړې ځمکو کې دغه وکړه، دا ځنګلي ونې راټینګې کړې او په دې آبادو کې هم لکه د نورو زمینداري په مقابله کې زه وایم چې په دې کې ښه انکم دی او ډېره ښه پیسه ده پکې. زموږ سره لوکاټ هم شته، دې کې ځنګلي بوټي ځنګلي مونږ سره شته، کافي بوټي او د میوهدار هم شته، خوبانه شته، الوچه شته، دې نه علاوه لوکاټ شته. بیا ځنګلي کې مختلف قسمه بوټي دي زموږ سره، دا زه هغې کې به خصوصا زه د یو خاص بوټي دغه وکړم د پېژرګنو تاسو سره وکړم، آسټریلین ریټ سیلر چې هغه نن سبا په نیټ باندې مونږ ګورو د هغې په 8000 نه والله 10000 ډالر پورې پر کیوبیک میټر د هغې ریټ دی د لرګي. نو که فرض که زمونږ دا خلک دا کاشکې وکړي نو د حساب باندې خو هغه کروڑ روپۍ ونه راځي، خو کروڑ پرېږدو که مونږ په 5 لک روپۍ ونه حساب کړو نو هم لکه زه یم چې له 7 کالو کې د پاکستان قرضه د یوازې شنګله پوره کولی شي، په دې یو لرګي باندې پوره کولی شي. دلته خو څوک نالي غربت دی، خلک 1000 روپۍ بوټی دی، دلته څوک نشي اخیستی. کوشش دا مونږ کوچ بار ته وځي، بار ته ځي بوټي روان دي، زمونږ نه ځي پنجاب ته، سند ته، بلوچستان ته، مختلف ریاګانو ته بوټي روان دي. ځي په نیټ باندې ګوري او هغه مونږ ته ډیمانډ راکوي، بیا زه ورته په دغه باندې لېږم، د کوریر باندې ورته لېږم. او ما بار لږ تخم راوړی، څه تخم مې راوړی، څه ونې مونږ سره زړې وي هغې نه تخم شوی دلته کې. نو اوس فلحال مونږ سره یوه دوه شته، هغې نه هم تخم کوو او څه بار نه راوړو. د پاکستان په هر ګوټ کې کامیاب دی، هر ځای کې د پاکستان ټول ځمکه چې د بر موضوع ده مونږ کرک ته لېږلي، ګرم ایریا د هغې کډو کې کامیاب دي، حیدرآباد ته لېږلي هغې کامیاب دي، پنجاب ته لېږلي دلته کامیاب دي. نو ماته خو داسې ایریا نه ده معلومه چې هلته کې دا فیل دي. دلته دلچسپي ډېره کمه لري، یو خو د ټول اول خبره خو دا چې د بوټي ریټ ډېر زیات تیز دی، ګران دی، یو په دې وجه باندې نه شي افورډ کولی. او بله خبره دا اویرنس نشته، ځنګلي بوټو کې دیار دي، د دین علاوه سفیدار پاپودر سفیدار ایټالین سفیدار، او دین علاوه بیا د میوهدارې ونې د میوهدارو کې خوشو دلته املوک زیات کامیاب دي. الوچه دا دغه ښه فصل ښه کوي، املوک الوچه موږ ته ښه فصل ښه کوي. یو بل بوټی راته یاد شو، د پیکان امریکن نټ پیکان اوس موږ شروع کړلی، دلته ما سره کافي ذخیره ده د پیکان. نو هغه ډېر زیات ډېره منافع کوي، هغه تقریبا نن سبا د هغې په 17-1800 روپۍ باندې پر کې جي دی. نو هغه چې حساب کوو مونږ نو 70-75 سه 1 لک پورې یو ونه هغه انکم کوي، د پیک په شکل کې، د ډرای فروټ په شکل کې. نو که زمونږ دا خلک په غرونو کې دا پیکان ولګوي نو دلته د زموږ د دې غرونو په کروڑو روپۍ انکم پیدا کېږي او ریونیو به جنریټ کېږي. دلته خو پیکان اخلي او بالکل پیکان اخلي تپوس کوي، هغه پیکان ریټ کې خدای ارزان دی، دا خو 120-200 روپۍ بوټی دی، هغه برداشت کېږي، غالي وزي دلته وزي. د زراعت په حواله د سرکاري ادارو په حواله خبره وکړو، هغه بالکل فیل دي، مکمل طور فیل دي. هغه چې څه پیسه خرج کوي هغه یوټیلایز کوي، هغه په کار نه راځي. هغه که د فارست دي، که واټر شیډ دي، که د دې نه علاوه اګریکلچر دی، دا بالکل د محکمې چې کومه پیسه لګوي هغومره خلکو ته د دې فایده نه میلاویږي. ګوره دوی لاشي نالۍ یا کیکر نالۍ نو د دې په ځای دوی املوکه
دا تور املوکو یا دا پیکانو یا دا نور قیمتی ونی نالول دا فروټ نالول نو خلق به تحفظ مکو او سبا دا پر دغه ان کوم اورډر جتا پیسې به بلکې زما خو خپل دا تجربه ده زم چې دا شنګله ماته پرې لس کوله دا په لس کاله کې د پاکستان قرضه په شنګله باندې خلاص ومه دومره انکم کې دا زموږ یو ځل مرکز ډیویژن خو بد قسمتۍ دلته ادارې زموږ ټولې فیل دي هغه هغه لیول باندې کار نه کوي چې کوم په کار دی او نه په هغو باندې چې شاته افسران ناست دي په هغه لیول باندې دي بیا زموږ سیاسي خلق چې راځي هغه سیاسي خلق هم دغه نظر نه لګي چې زموږ د مل نه فایده والو او ملک فایدې ته کوو چې خلقو ته انکم روان شي صرف د روډ د پیپر د کوسي په دې کې جوړ دی او کرپشن سیستم روان دی لکه هغه سیستم نشته چې کوم باندې ملک کې پیداوار نن لکه نن تاسو ګورئ دا ملک چې دیوالیه دی د دې انکم نشتی پیداوار نشتی آمدن نشتی اوس ټول ملک دیوالیه دی خو ماته چې ګیر چاپېره ګورئ زما سره هر څه شته سبزي شته بوټی شته ښه پیسې کوي نو ما به نیڅه سر نه پرېوځي نو داسې که د هر چا دا انکم وي او د غرونه ډک وي د دې نه ونه په صحیح طریقه باندې وي بیا بله زه بل یو لیول ته زه تا سره خبره کوم لایف سټاک ته دلته زمون خلک زمیندار خلک د څاروي ساتي بیزي او د نور څاروي چې کوم ساتي نو هغې دپاره که مونږ دغه ماډرن طریقې شروع کړو شډ فارمنګ شروع کړو په شډ کې دلنه نو او ښه قسمونه زمیندارو ته متعارف کړو زمونږ حکومت متعارف کړي نو زما په خلچه دې ملک نه به ډېر زیات داسې بچي چې سویټزرلینډ به دې جوړ شي ده به ډېر زیات لکه دا ملک به زمونږ ډېر ښکلی آباد شي خو بدقسمتۍ نه په دې خبرو څوک دغه نه کوي زور ناچي چیر چې دا درو کانو دي څه پکې د سادورو کانو دي کوم ځای خالی پاتې شون بیا پکې مو وروسته واچول لکه پکې واچول نو څه د درو کانو دي څه د سادورو کانو دي او دا اوس فی الحال ساری دس دا ریټ دی کم از کم 1000 روپۍ نه 1200 خو شا دی بری یو بوټی په حساب باندې ریټ دی چې بوټی مکمل کامیاب دی ډېر زیات کامیاب دی خو لکه دا ده چې د حکومتي سرپرستی په کار ده او خلکو کې شعور په کار دی نو څه زموږ خلکو کې هم لکه هغه لږ شعور فقدان دی ما نه به خفه کېږي په دې خبره خو څه خلکو کې هم هغه شعور اویرنس نشته او بل حکومتي زموږ سره هېڅ قسمه تعاون نشته نه اګریکلچر شته نه د فارس شته نه د دغه شته د واټر شوټ شته د یو ډپارټمنټ زموږ سره هغه نشته تعاون نشته د خلکو سره که چېرته زموږ سره 30% هم وي نو زمون د ملک چې دا ډېر زیات انکم کوي زمون د ملک په خوارېدو کې زمون د ادارو لاس دی فرض کړه په بلیک دنده سره چې دا خو صوبې زموږ کې خلق وباسي او بیا ډپارټمنټ بعضې وخت کې میله او بعضې وخت کې نسی هغه لکه یو بیل چکر دی هغه په کار نه ده چې خلق وباسي او که فرض حکومتي لیول باندې وباسي نو هغه انکم کوي خو که په ذاتي زموږ کې د دغه اوغو زموږ په ذاتي زموږ کې وکړو او د دې ذاتي زموږ نه بیا موږ دا دنده سره وباسو شپږو کاله پس نو دم په 1000 روپۍ بدل کړي دې کې دا اخروټ دي چغزي دي پکې خونان دي زیتون دي پکې کم زړه خونان شو غه ځنګلي قلم کړو مونږه نو مکمل ونه دا چاول مول دا سیستم نه قدر شو بلکې زه خدا خبره کوم چې مرکن ډیویژن د فصل مکن دا مرکن ډیویژن کې چې مکمل مون باغات کو ځنګلي ونه کړو دا به مونږ ته ریوینیو راکړي پیسې برګې زمیدار ته ځکه چې دا نور زمیدار چې مونږ کو دا خو يهوديان له مزدوري ده مونږ چې سره لو تخمونه لو دار څه چیرې دا پیسې دي دا هغه ته دي واحد لرګي او دا ځنګلي ونه فروټ چې موږ کور نه دي پیسې مونږ ته پاتې کیږي خو دا بل مونږ بل مزدوري کوي او ديار نه مزدوري کوي انګلیش ویلو دا یو خو دلته عام ولې مونږ د وطني ولا دا غند انګلیش ویلو دا بیرت د پر استعمالي کې خدای زی پنجاب ته او دې لرګي ډېر زیات قیمتي دي فروټ په حساب باندې خرڅي نو که دم د زمیدار کاشکی او بو پس موږ کاشکی دا خمنافقي سپیدار دا برافزیاته کوي